السلام علیکم جان امید ده چې تاسو روغ جوړی. په پریویس کلاس کې موږ باس کړو په کوارټرلی تیوري کانسپټ باندې. زموږ نن نه ټاپک چې دی هغه د MMXM مارکیټ میکر بای ماډل یا مارکیټ میکر سیل ماډل. دا ماډل د کار د کانسپټ غونډې کې ډېر خپل کار کوي جاني دا به ایکسپلین کوو. په دې کې به اگزامپل ګورو، په دې کې به نوټس ته ګوري. ښه په ټیک ټاک منټوران چې ډېر خلک تنن سبا هر سړی ټریډر دیتا ته خي تا ته وی چې مارکیټ صدر دارنګ کار کو د سې سلانو 10 سره MMXM شو دا مارکیټ میکر بای ماډل یا مارکیټ میکر سیل ماډل دا ټریډینګ شو جاني دا چوتیا نه جوړ کړل جاني. ښه په دې کې تاسو سره امپورټنت ټایم فریم چې دا خو تاسو سره آل ټایم دا ټایم فریم چې دی کنه دا به تو آی سی ټي ټول ټایم فریم دا خبره مونږ کړو کنه نو ټایم فریم تاسو سره امپورټنت دی. صحیح دا ټایم فریم به تاسو الیمنت کوي په مارکیټ میکر بای ماډل کې امپورټنت خبره ده دا چې په مارکیټ میکر بای ماډل کې د سره کړین دا هغه چې مارکیټ د کنسولیډیشن کې بیا اکومولیشن فیز 1 اکومولیشن فیز 2 نو بیا موږ سره هغه MMXM شي نو دا خو دا MMXM کوي نو ته اوس میلیونر وسړیا. ها راځو ته چارت طرف لچ تبا څنګه به دي شیزونه باندې پويږي. ها د ټول ناول تاسو سره مارکیټ وکي اوریجنل کنسولیډیشن د اوریجنل کنسولیډیشن پس بیا تاسو سره مارکیټ وکي اکومولیشن فیز 1 یا اکومولیشن سټیج 1 بیا اکومولیشن فیز 2. ها اکومولیشن فیز 2 چې دغه سره تو ګوري چې مارکیټ پریمیم ډیسکاونټ به تا راکړي چې ډیسکاونټ ایریا ترغلي په ډیسکاونټ ایریا کې تاسو سره دلته دا شو تاسو سره سیل سیټ کارف بیا به لویست لو لګي دا غینه بعد به چارت کې اگزامپل در کوم تا په کوم صرف تیوري د پرز د جته بل پوه شي په دې ځونو کې دا ته واضح ښکاری کنه د سې په چارت کې به دې وسته به ګرځېدو لیوانه شي دا به تر سره کاته نشي په دې خبر ځان یو ځل بیا پوهه کا چې په چارت کې به دا ته مشکل جوړي په کتو کې. ها د هغه نه بعد د مارکیټ څخه مارکیټ بزي د اف سایډ ته نو دا زموږ سره شو بای سایډ کارف بای سایډ کارف تا ټارګټ په دې ایریاز کې کوم راځي ستا ټارګټ په دغه اف وی جی چې دا کنه جان اف وی جی نه سوري دغه د اوریجنل کنسولیډیشن دا 50% اونستا ټی پی راتلی شي کوم چې ستا سکیور ټی پی دا او بیا دغه ستا کوم آل ټایم ټی پی چې دا لاست ټی پی هغه دغه هاي راتلی شي. په دې خبره پوه شو بالکل پوه شو. ها په دې خبره کې وتا تا څه مشکلی نه جی بالکل بني اسانه ده کنه. ها راځو دو سیل سایډ ایکسپلین کو دغه شی دی جاني اړه ځان لم نه خوګړه معلوم نه خوګ اوریجنل کنسولیډیشن اکومولیشن فیز 1 اکومولیشن فیز 2 ټیک ټاک منټور تاسو چې دا چلو شي نو بس بیا تاسو سره دا دغه شو MMXM شو مارکیټ میکر سیل ماډل یا مارکیټ میکر بای ماډل شو چې دا مارکیټ میکر بای ماډل یا سیل ماډل وي نو په کار چې تنن میلیونر وي کنه. ها ډیر باس پنه کو ځکه چې بیا یاران دوستان خپکیږي په دغه ایریاس کې تا دغه شزونه کوته کنه اوس د دې سر ټایم فریم الیمنت تاسو بار په اوچت سر کې راولم چې ګوري دا تاسو سره امپورټنت دا موږ څنګه الیمنت کو دی بل سره دا تاسو سره بیا شو سیل سایډ کارف په دې خبره پوه شو او جی پوه شو. راځو د منثلی پی ډی ایگزامپل نو د دې نه خو ته بالکل خلاف دا چې ایکسپلین کوم نو ته ماته کمنټس کوی چې دا ته ول ایکسپلین کته منثلی کې ته ټرډ نه بالکل دا به دې نه سکیپ کو جاني صحیح شو سکیپ میکړه. ها وس پتو ویکلی پارس دا ویکلی ډیلی H4 H1 M15 M1 دا غي پوری بزو تا تبا MMXM مارکیټ میکر سیل ماډل یا مارکیټ میکر بای ماډل خیمه چې دا څنګه کار کوي صحیح شولا. د ایگزامپل ویکلی پی ډی اره H4 MMXM چې کله دا رنګ کارو شي چې تاسو سره مارکیټ ویکلی پی ډی اره تراشي تب شپ شي H4 ته او په H4 کې بیا MMXM ګوري مارکیټ میکر سیل ماډل یا بای ماډل بګوري ټیک شو جاني په دې خبره پوه شو. اوس دا خبره ته لګ نوٹ کا دا خبره ځان سره لګولې کا چې لاول به مونږ سچل کو لاول به مونږ دغه هاي چې و دغه ته ایکسټرنل رین لیکویډیټي او جی وی او دې ته مونږ سوي دې ته انټرنل رین لیکویډیټي کوم چې په دنه علاقه کړه دنه ایریاز کې دې ته مونږ آی آر ال وی او دې ته مونږ ای آر ال وی اوس په دا خبره لګ بدل کو ځکه چې ایڈوانس لیول رواني اوسو دا یورو یو اس ډی ویکلی چارت ته په ویکلی چارت کې مونږه کنفرمیشن سټپ کو چې پی ډی ار ته مارکیټ ټیپ کو کوی نه کو مطلب ډیسکاونټ تراغه کرانغه د دې ایریاز نه بته دا ایریاز پورې 5 ډرا کې په فیبوناچي کلاس کې هغه ایکسپلین کړلی چې به څنګه راکای څنګه تاسو هغه کار کوي چې مارکیټ کله 50% تراغه کنه په 50% کې تاسو فیر ویلیو کې بدلتا یا ام بیلانسو چې مارکیټ هغه تراغه نو دا هغه نه بعد به تیس چل کې دا هغه نه بعد عموما ته شپ کېږي H4 ته دا تاسو د یورو یو اس ډی H4 کولو شو چې H4 کولو شو کنه جاني نو په دې ایریاز کې تو ګور دا تاسو اوریجنل کنسولیډیشن دا تاسو اکومولیشن فیز 1 دا تاسو اکومولیشن فیز 2 وست دا خبره چې دا اکومولیشن فیز 2 ته د ایریا واغسته ته د ایریم ځان لغستې شي د غیر یا والا پتا ډیپند کی دا پتا باندې ډیپند کی جان چې تاسو مر وخت په ټریډینګ کې شو تاسو مر ایکسپیرینس شو د ټریډینګ دا نوم چې د جان د ایکسپیرینس نوم دی مطلب تاسو خو جوړ بیا وستا دي شوزونو کته ته سمې نه بس ته ډایرکټ ټریډ لګی ته بار سو واضح ښکاری دا ایکسپیرینس چې تاسو شي اله اوس نه اوس خو ته په ټیک ټاک باندې منټور ګوري ځان ته منټور جوړ کړل ایکسپلینیشن ته کې لګي دا نو چې هغه ته لګي جاني کنه نو بیا مارکیټ دا کارو کو چې ویکلی انټرنل رین لیکویډیټي اف جی د مارکیټ راغلی او جی راغلی ډیسکاونټ راغلی او جی راغلی د سیل سایډ کوم لیکویډیټي دلته چې وا کوم نیرست سیل سایډ لیکویډیټي چې
هغه اغستیو بالکل هغه اغستیو چې هغه اغستیو کنه دا ستا بیا شو مارکیټ میکر بای ماډل دا ستا شو د بای کرف ستا ټارګټ کم ځای راځي تا ته ما ویلو چې ستا کم سکیورټي په دغه په دې ایریاس کې راتلی شي او ستا کما آل ټایم ټي پی چې دغه په دې ایریاس کې راتلی شي ښه اوس ته په دې خبرو پوه شو بالکل پوه شو لکه جاني ګوره دا شی آسان دی دا شی ځان ته ګرانه ومه مړه دا شی ډېر ایزي دی یا والله چې دا شی ایزي دی که ته چېرته په دې انډسټري کامیابېدل غواړې که نه نو دې شي ته بړي ومړه دا شی ډېر آسان دی ګوره دا د مارکیټ کار کوي بل زه الله ورالم که نه الله وکړي ما ته ایکسپلینیشن درکړو نو چې دا مارکیټ زما سره کار کوي دا به ستا سره ولې کار نه کوي یار خو ته پوهه نه کنه تعالی فویا فکر دا تعالی سی پوهه فکر د چې پوهه څنګه ډیر خلک ته چاپیره تا ته په ټیک ټاک باندې تا ته په یوټیوب باندې ټریډینګ خي نو هغه خو تعالی لګ ته دا نه هم جاني چې ته ما وګوره زما ټریډینګ سټایل وګوره زما فالو کړه دغه چلو نه ماړه سره چې کم ګوریا ګوره چې د کم نزد کړه کولې شي هغه نه کوا خو د زده کړو ګوره ستا بزان له ډریمي جاني ستا بزان له یو ګول وړي ځان تیخي نو ته هغه ګوره نشه اچیو کولې جاني د ټریډینګ د دنیا نه اول ګوره مثال بل دې درکم کنه ستا دکان دی یا ستا د سرکاري ټیچر یا په یو عہده باندې کنه او ستا ګول سی وای ستا ډریم غټي او تر هغه چې زموږ په چینل یا د ټریډینګ ویډیو غانې د هر ځای نه ګوري نو ته ګوري هغه ګول ته نشي اچیو کولې په دغه نوکرۍ یا په دغه خپل کم جاب چې دی په دغه کې نو هغه کې تاسو و دنیا ښکاری او هغه دنیا د ټریډینګ هغه ته موږ یو ټریډینګ صحیح شو جاني او د ټریډینګ انډسټری چې دا کنه ګوري دا ډیر غټ انډسټری جاني دا شی ډیر آسان دی خو تاسو ته بزرګ ران کړل ستاسو ناکامۍ مړه غټ ریزن چې دی کنه ستاسو ناکامۍ غټه وجه چې دا کنه نو هغه دغه چې ته 12 بجو پورې پروت په ځان دی راوي اسمان تر خلوا ځکړي ستانه ګوره ته لک سوچ خو کنه یار چا پیر چم گاون ته ګوره یاران دوستانو ته ګوره ستا به کوری ستا به فیملی ستا ورونه خويندې ستا دغه به سرمانونه کنه او چې دغه ارمانونه نو چې دغه ارمانونه جاني او ته بالکل د شي تر اغلی نو بیا ته بډي و سم کار ته ویا ځکه چې دا ګوره پتا کچا باندې نه کیږي دا نن سیګنل پالو کوټر دی ډېر خلک زما سره کنټیکټ کوي چې سیګنل ولې نه پرووایډ کوي سیګنل ما ته په ګروپ فابایو کې تاسو ته واضح خبره لیکلې جاني کته په سیګنل پراپرټیبل کې دی کنه انډین دی والله چې تبعی سیګنل درکې یو په پېښور کې دی پیج نه مینه وهاب نوم دی که نوم دی سیګنل ورکې دی وړول نو دا غس ټانټانو ورګن چې یو په پراپرټیبل شتا میلیونر نه بلیونر یو په پراپرټیبل شتا $0 کاګل دی مارکیټ نه نو اصل ځان نه ګورو چوتیا ما جوړوي خو خيار خلک یې خبرې شي باندې پوهه خلک چې دا مارکیټ چې دی کنه دا په سیګنل نه چلیږي سوري دا په سیګنل باندې تنه شي پراپرټیبل کړي مایکل بیا زموږ سره ناست غټ منټور دی مارکیټ ګورو ته مونږ یو هغه بیا د شکار کړو چې سیګنل به پرووایډ کول چې هغه څنګه سیګنل ورکول دی غلطه وته مونږ نه سپسټا کټ تاسو ته ډایرکټ فارورډ کول بس تاسو ټریډون لګول نو ټول پاکستان ټول دنیا په پراپرټیبل او دا شی سیګنل نه دی صدیق سونه وړه ته په سیګنل به ته ورس پراپرټو کې یو هفته به کې میاش به کې او پراپرټیبل کې تا سیګنل نه د دې شو نه وړه ته ما دا خبره کوله کته چرته په دې انډستری کې ځان کامیابول غواړي کنه نو ته 1:2 تاسو سره one of the best setup دی A+ setup تعالی مارکیټ درکې کنه نو ته په 1:25 باندې کار وکړه لکه مطلب تعالی یار ته سوچو کنه چې تعالی یو شی 1:25 ګټه درکې ته ما ته خو کنه زه په دکان کې شي خو مطلب دکان کې وړي تروړه په هغه په 3000 روپۍ ته 3200 خرڅه 200 ګټه شو ای جاني ته په 6000 خرڅه دا خو 19 ګټه شو نو جاني ګوري په دنیا کې د سنشت ګوري دین علاوه ما ته خو نخکاریار چې تعالی 2x ګټه درکې یا تعالی 2.5x ګټه درکې ځان نه ګورو چوتیا ټریډر نه جوړ چې ما ته 1.10x پکار دی 1.15x پکار دی پرې د سړی پاسه مړه چې د څه کې دین اوس په مازی ویار سړی بیلیونر د ټریډینګ ځان له سیټ اپ یو ګولي کنه جاني تا به ځان ته یو فلین جوړ کړی باغې باندې به تکار کوي ته په مارکیټ کې پراپرټیبل پاتې کیږي صحیح شولا دا خبرې که زما سخت دی خو دا ګوري ریالټي دا ګوري زستا لپاره لګیم کنه ته ما نه پیژنې زه تا نه پیژنم خو زما ولا چینل ختم کوم ټولي ویډیو غانې به فیورټ کوم سوري ټولي ویډیو غانې به هټ کوم ګرځه ځان چې څه کوي چانل زده کړه کوي دا خبرې مرته ولي وکړي د دې ریزن د دوی ما ځکه مرته وکړي کنه چې زمونږه مقصد دغه چې مونږ راشو مارکیټ ته او د چوتیا ټریډرز چې کوم دي کنه نو دا د منټورز چې کوم دي مطلب څوک چې تا د خودنه نه کوي ته زده کړه نشي کولای ستانه پیس چارج کوي نو دا خو خلاف زمونږ میشن په هغه میشن کې مونږ فیل په دی وجه شو کنه چې زمونږ ویډیو 10000 12000 کسان ګوري هغه باندې چې 100 لایک راځي د لایک د پاره زګور بالکل نه لایک کمنټس د ارسه ما بند کړیو خدا ځکه نه بندوم کنه جاني چې ته ماته دغه په کمنټ سیکشن کې خپل رائے زما سره شیر کی چې آیا ته د شینه پويږي کزا سړي کې د خپل ټایم په تاسو باندې خرابوم تاسو سره دغه کالو روخ کالو بالکل کالو چې کله په شروع کېده تاسو یو ډریم تاسو یو ګول ځان ته به هغه سیټ کړیو هغه کال د اخیری لس ورځې شل ورځې په پاتې کې ختمه نو څه شي دی کوئی سودی منه کړو اسی ځان له دوکه ما ورکوا د شي د سمې بډي واکه نه شي کولای د وزن او ټاټا بای بایو کا او دا شي پری د سړیا ځکه چې ته بیا نشي کولای باندې شي کنه نو چې نشي کولای خپل ټایم ولې خرابوي ځان خپل ټاټ کې مزدوري کوي ځان خپل ټاکه پکا کوي دکانداري کوي پوه شو مسافرې لورشه نو چې به دې شي باندې خپل ټایم مخ خرابوي دا بیا ستاره فار نه دی
کته چرته صحیح پراپر لرنینګ نه کوي تا په یوټیوب ویډیو کتل تا په ټیک ټاک ویډیو کتل تر هغه ټریډینګ شروع کړی وات فک یار جاني دا ټریډینګ شو مړه جاني ګورا سي د ځان سره زیاتې ما کوله ځان دشمن ما جوړیږي ټیک شته او سوري فار دټ ټایم مونږ خراب راځم د کار طرف له مونږ به خبرو کې دومره لاړ شو بیا چې اگر سره نه شي دا ستاسو سره د آل ویکلی کوم مارکیټ میکر بای ماډل مارکیټ میکر سیل ماډل چې دا غلی ټیک شو ورال لوک زموږ سره داري اوس راځو ستا فیوریټ چې کوم دی ډیلی فیډ یې مطلب ستا ته چې بیا په H1 کې MMXM ګوري ستا چې کوم فیوریټ دی ته خو انټراډے ټریډر ته خو سوینګ ټریډر ته خو ټک ټک خوخي نو باغی کې مونږ څنګه معلومو باغی کې مونږ داسې معلومو وښه دا ستا سره لو بالکل لو دا ستا سره هاي وا بالکل هاي وا فار ایریاز کې مارکیټس ته موږ سره په 50 کې موږ سره مارکیټ امبیلنس پری او جی اف جی تاسو ویل شي بالکل ویل شو دا ستا اوس IRL شو external range liquidity internal range liquidity تراغه ساسل external range liquidity پاتې شو اول هاي پاتې شو او جی پاتې شو ښه بیا به چرته شپ شي ماته ریچ بیا به H1 ته شپ شي H1 ته کله لاړ کنه دا تاسو د H1 ټایم فریم د کته شي نو په دې کې تاسو سره دا شو اوریجنل کنسالیډیشن دا شو accumulation phase 1 دا شو accumulation phase 2 accumulation phase 2 ایریا ته دوه مغستې شي هغه په تابانه ډیفرنٹ کوي چې تا د کوم خخ کار یا تا په مارکیټ کې وخت شي نو ته بیا زمانه خپېږي تا زمانه ایزی کاری سیوا په دې کې فرض خبره هم دغه کړو چې د اکومولیشن فیز 2 د ایریاز چې دا کنه چې دا لو والی لو هټ کی مطلب لو سویپ کی نو بیا بس تاسو سره بیا بس تاسو رزي مارکیټ اف وی جی تر هغه انټرنل اف وی جی ته بالکل ډیلی پی جی چوغان بالکل راغلی نو دا هغه نه بعد تاسو سره مارکیټ روان شو بای سایډ کرفیو کو مطلب هغه ستا چې ایکسټرنل رین لیکویډیټی فندینګ واغی واغستا او جی واغستا په دې ایگزامپل پوه شو بالکل جاني په دې کې ګرانټ سو بالکل پکینو ته ول یار بیا به خبر ولې نه پوهیږي یار دا ماډل چې تاسو ایکسپلین کوي کنه تاسو په ټایم الیمنت خبرې نه کوي خو بس د سراغه دا زموږ سره دا ماډل شو چې د سراغه دا ماډل شو نو چې دا ماډل شو ته پراپرټ ولې نه کوي دا خبرې سم کنفیوز کړم ته بیا ولې سیګنل پسې ګرځي ټیک شو جاني راځو په ایگزامپل لا دا دی ډیلی زموږ سره اورال لوک ته چې مارکیټ د بای سایډ تلاړ بیا راغی فی جی ته ټیپ کو په دې کې MMXM کو ته چې هغه الریډي ماته توي او بیا موږ دغه ټارګټ هټ ښه وس چې ستار آل ټایم فیوریټ کم دی کنه د ایگزامپل H4 PD اره M15 MMXM دا خو ستار ډیر زیات فیوریټ زغه ته سوینګ ټریډر اسکال فری کنه نو اسکال فر د پاره خدا بیا صحیح دی ښه اول ما ته هغه ایکسپلین کړو چې اف وی د ډیسکاونټ د مارکیټ ریسپیکټ فری صحیح دو خو صحیح ده خو د دې ایگزامپل لیک مختلف دي دا په ځکه د ایگزامپل لاغستو چې په دې لیک ته پاسانه پوښ دا تاسو H4 شو کنه په H4 کې موږ سو کتو په H4 کې موږ کتو چې ERL اولډ لوز موږ سره سویپ شو نو چې اولډ لوز تاسو سره سویپ شو دا تاسو سره M15 شو جاني په M15 کې مارکیټ دا کار وکړه کنه چې اوریجنل کنسالیډیشن اکومولیشن فیز 1 اکومولیشن فیز 2 د هغه سره سره مارکیټ ستا فیډ ایریا ته ټیپ کو مطلب دلته ستا یو لو هغه واغستا یا دلته ستا یو اف وی جی او مارکیټ هغه ترغه او ته ټارګټ کای کم زی ته ټارګټ کای د H4 اف وی جی د H4 اف وی جی ته ټارګټ کای هغه موږ سره ورکړ هغه موږ ورکړ IRL انټرنل رین لیکویډیټی مارکیټ هغه چلو کولې واغسته بالکل کرسټل کلیئرینګ او جی کلیئرینګ ښه نو مارکیټ بیا تاسو سره لاړ ستا په ډایرکشن کې انټرنل رین لیکویډیټی د H4 اف وی جی چې هغه تلل بالکل هغه تلل نو بده کې ګرانټ سشته د M15 ایگزامپل راځو بالکل هغه ته چې پکې ماستر کای کنه هغه راځو ځانې ته چې پکې ار ټایم چارت ګوري دا تاسو سره شو د H4 او د M15 ایگزامپل د تاسو سره اورال لوک ته صحیح ښه M15 کې چې کله فیډ ایریا ته مارکیټ راشي بیا وته MMXM څنګه ګوري MMXM ماډل بیا ته څنګه اپلای کوي ټیک ته جاني ټایم نو کوم زر کار کو صحیح ده ښه تاسو سره لو بالکل لو تاسو سره هاي ولګي دا او جی ولګي دا پریمیم ډیسکاونټ د ډراګو او جی ډرامې کړو دا غي سره مارکیټ راغی تاسو سره اف وی جی پاتې شوی و د هغه اف وی جی ته مارکیټ راغی کنه په دغه ایریاز کې بس ته MMXM څنګه ګوري صحیح ده ښه دا د M15 چارت د M15 چارت او جی دې ته موږ ویلو دې ته IRL وسوله موږ IRL نو ورکړل ښه مارکیټ IRL ترغه او جی راغی دا هغه نه بعد ته M1 ته شفت شو دا تاسو ښکاری کړه M1 ته شفت شو کنه او جی شفت شو په M1 کې تاسو ریس چل کړل کرسټل کلیئر دی دا مثال چې اکومولیشن سوري کنسالیډیشن اوریجنل کنسالیډیشن او جی اوریجنل کنسالیډیشن ښه اکومولیشن فیز 1 اکومولیشن فیز 2 او جی اکومولیشن فیز 2 مو شو اکومولیشن فیز 1 مو شو دا خلک تاسو ډیر د ایکسپلین کوي کنه چې ټایم پرایم او الیمنت دایس پکې نه راولي خو دغه شین سکرین شاټ اخلي او بیا پس بل سکرین شاټ اخلي او بیا تاسو چې دا زموږ سره MMXM ماډل دی نو دا MMXM ماډل ولې ګوړي دي جاني چې د بده MMXM ماډل پوه نه دا به د سکارو کی په دې کې به باقاعده ټایم پرایم الیمنت کوي باغې کې به MMXM ماډل ګوري جاني هغه خیرات خونه دي چې ته بس راشه کینو MMXM جوړ نه ولا لاټ تر واچو انن سبا خو زه نویم ګورم چې ته په MT5 کې انالیسیس کوي یار دې خبرې نه خبر شوم جاني ته په MT5 کې انالیسیس کوي بیا باغې کې ټریډ راځي مړه سي جاني بس د ټریډینګ نم ته غب جوړ کړل اوري د کلون ایکسپیرینس موږ راوالو تعالی درکو په 2 میاشتې کې ته د
داسې ګپ جوړ کړلی چې بس ته راځه مارکیټ ته کېنه او دا ستا به ستا لرنینګ وکړو تا زده کړه وکړه ته رالې او روا دي چو ښه د هغې نه بعد ستا سره مارکیټ څه وکړو انټرنل رینج لیکویډیټي ته راغی بالکل راغی M15 FG وه دا او جي وه ستا ټارګېټ څه و ایکسټرنل رینج لیکویډیټي ستا ټارګېټ و دا ستا سره و جاني د M1 او د M15 اگزامپل. نو امید دی چې په دې خبرو باندې به ته بیخي پوه شوې او ماډل چې دی که نه دا زموږ سره د کنسپټ والا ماډل دی ماډل هغه نه ماډل پوره په خپل ټایم باندې جوړېږي 20-30 ماډل داسې دي چې ایگزیکټ په مارکیټ کې ښکلی ورکړي ښکلی کار کوي هغه هم ایکسپلین کوو انشاءالله. خو ډېر کورسونه چې زمونږ دي که نه ډېر ټاپکس چې زمونږ دي هغه په پیډ مینټورشپ کې دي چې هغه روباسو بیا پیډ سنټان چې دي هغه خفه کېږي د هغې له به سلوشن روباسو انشاءالله او دا هر څه به ایکسپلین کوو. صحیح ده. ګډ لک اینډ ګډ وش.